اوس دی وایل لوپ. وایل لوپ اوسه پورې فور لوپ کې څه چې څومره به ارے ګیون وکنه هغه ټوله ارے به پرنټ کېده. اوس د وایل لوپ مطلب چې کنډیشن پې ولګي، لکه موږ سره اوس یو ارے د نمبرز نوم باندې نمبرز از ایکول ټو 1 2 3 4 5 صحیح ده. او زه وایم چې دې کې ماته ته صرف مطلب که زه دې باندې فور لوپ اوس ولګوم که نه د فور لوپ به د 1 نه شروع شي او 5 پورې به 1 به پرنټ شي 2 به پرنټ شي 3 4 او 5 هم ټیک شو. که زه یم چې صرف 1 نه واله 4 پورې ماته پرنټ کا 1 نه واله 4 پورې، نو بیا به ته وایل لوپ یوز کوې چې کنډیشن لګې. د دې ارے چې کوم وي د خپل انډیکس نمبر وي د 0 نه سټارټ کېږي 0 1 2 3 اور 4 ټیک شو. دا مطلب میموري اډرس دی چې دا په کوم اډرس باندې سیف پراته دی. نو 0 1 2 3 4 نو دا ټول میموري دلته اډرس سیف دی. نو دې باندې چې ته اوس وایل لوپ لګې نو اولنی سټپ دا وي چې ته به دې خپل سټارټینګ پوینټ ورکې چې ته کوم ځای نه شروعات کې لګې هغه به ستا یو ویریبل وي انډیکس از ایکول ټو 0. ما 0 ولې واغېستو زه حاضر وخت په 0 باندې ولاړ یم. د 1 نه واله 4 پورې پرنټ کول دي که نه صحیح شو. نو سټارټینګ به زه چېرته نه والم 0 نه، نو د 1 نه واله 4 پورې چې زه پرنټ کوم سټارټینګ زما 0 دی. نو ما ولیکل چې آی از ایکول ټو 0 مطلب پریزنټلی زه په 0 باندې اویلیبل یم. اوس به زه لیکم کنډیشن په وایل کې لیکل کېږي چې وایل آی اجر وخت مونږ سره څه ده 0 ده که نه آی اجر وخت 0 ده. نو 0 چې کوم دی 0 او زه به ولیکم چې آی از لیس دین 4 ټیک شو. چې تر څو پورې آی د 4 نه لیس وي مطلب ګوره 4 باندې کم یو الیمنٹ دی 5 نو مطلب چې تر 3 پورې به زه ځمه ما دې له انډینګ پوینټ ورکو سټارټینګ پوینټ مې ورکو چې 0 آی از ایکول ټو 0 او آخري پوینټ مې ورسه ورکو چې وایل آی از لیس دین 4 مطلب چې تر څو پورې آی 3 پورې نه رسیدلی مطلب د 4 نه کمه نه